बीबी अमीना रजी अल्लाह तआला अन्हा मुबारक फरमाई, वही जमादी पर अब्द का भी कसम हुई, अजीजानो दमूर सिफाती बयान कम, कद प्लार सिफाती बयान कम, कद निक सिफाती बयान कम। अजीजानो द अब्दुल मुत्तलिब से ढेर सामंदी अर यौ जुई चिकीगी नुम द पारा मशवरा कई खुच कल अब्दुल्ला से अब्दुल मुत्तलिब बचे पैदा शु, अब्दुल्ला से प्लार हुई मादश भी खूब उली दलो, माता खूब के जीरे मिलौशु अब्दुल्ला दी मुबारक शाह। मिनी सर जवाब रखे दने यौजल बिया माला खूब की जवाब जीरे मिलौशु अब्दुल्ला दी मुबारक शाह। जहरान पासी दलमा मादा अब्दुल्ला द मोर न तपोसु को अब्दुल्ला पैदा दे मोरे हैरान हैरान माता गुरी माता वी ए जमा खावंदा ए द अब्दुल्ला से प्लारा माखो अजीब खूबुना बिगाली दिली दी तो माता वे द अब्दुल्ला मोरे जतालवेम द अब्दुल्ला प्लारा मा खुच दानुम ता तवागुस्तलो दामाद जाना न देवेले माला दे दीनुम ज़ीरे इब्राहिम अलैहिस्सलाम खूब करा करो न दा अब्दुल्ला से दानुम न दे दाम सेरे हो देना पता उलगी दला चिदा अब्दुल्ला से बना बदा से बचे पैदा कीगी। आजीजानो दा अब्दुल्ला से शांत गुरी ज़ल्मी तोबते गुरी स्वानी ते गुरी कौम कबिली ते गुरी हयात गुरी। अब्दुल्ला से भी उजली मदनी तय्यबी था यसरब नाम यो मखी दे अल ततलो द मदनी तय्यबी ना पला रवान दे। आजीजानो याद साथी सखी नबी प्लारम सखी दे द सखी नबी निकम सखी दे। अजीजानो अब्दुल्ला से तपला रखे यो काफिला मखी तरागला आम तौर सर सरेजी पला रखी मरगिरी सदा से राजी सदा से राजी द अब्दुल्ला से मुकम खीता यो काफिला रागला आगे काफिला की द खजरज कबिली वो अता जना नदी टोले पखपल खपल उमर बांदी पीगली औ मजीदारी हसीनी दी। अजीजानो याद साथी अब्दुल्ला द अगी मर्तबी इंसान दे दे खुद नबी अलैहिस्सलाम द प्लार खबर दर तकुम हुजूरी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम वालिदा मुहतरमा अद सुमरशान खावंदा दा देव जना लगद खानदान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात अक़दस बरकत मुताला कौल पकार दे दनन दुनिया दौर उल्टा रवान दे कता से उगोरई जमा द खुदे पसाद कसम दर तज़खुरम चज़बाज खबर और मुसलम में उदर दीगी दनना ईमान बजमंग उस्ताद से कल महफूशी चे द ईमान न जमंग द अदब देवाल लाताउशी द चा ईमान चे द अदब प कला के न दे याद सातई अगा ईमान ईमान न पाती कीगी अगा ईमान पाते शवे न दे आजीजानो खुच द चा द ईमान न द अदब देवाल लातावे अगा खलक़ु ईमान द अगुई ज़ात द अगुई अक़ीदा अल्लाह महफूज सातले दा अब याद सातई चनन दौर दासरे जमुंगा खिलाफ किस्मा किस्म साजिशुन रवान दी पैमाने हुआई नन जात दुनिया के द नबी अलैहिस्सलाम द खल्क़ुना महफूज पाते नशो पाते शो कार्टून द नबी अलैहिस्सलाम पसाद की दे जालिमानो उड़ान दे को दुनिया था अगुई ता पता दा चे मुसलमान पर अगर लेवल कमजोर है दे कसम दे चे
بېدبي دي معافي د یو خیم نه دی، د یو خیم نه دی. بی امینه منگو تاسو به د حضور پاک ابوینو ته د عزت په نظر ګورو ان شاء الله. زه تاسو ته خبر وکم، تا ته مې ډېر خوښي، ډېر زیات را باندې ګرانې، خو ستا مور مې نه ده خوښه. په ایمان یې ووایي دا خبره په تاسې به ښه لګي؟ جواب راکړي ښه به ولګي؟ نه سم جواب راکړي ښه به ولګي؟ نو مړه عجیبه غونده کې کار دی. تا منم ستا مور نه منم، تا منم ستا پلار نه منم، تا د غیرت تقاضا نه ده. موږ د سرداری کونین ذات اقدس با برکت هغه وخت کې منلی چې آدم علیه السلام ذات مبارک د خټې او د اوبو په منځ کې پروت و. هغه وخت نه مونږ جناب رسول الله ذات منلی دی. زما د محبوب ذات د هغې وخت نه عزیزانو خبرو کې خبر را یاد شي. تاسو ته یوه نکته دې منځ کې بیانوم. تاسو کوم حرمینو شریفینو ته تللی ډېر به تللی انشاء الله. تاسو هلته بیت الله شریف کې یو کاڼی مبارک لګېدل، هغې ته حجر اسود وایي. کاڼی تور، دا کاڼی تک سپینو، تک سپینو بلکل د جنت نه راغلی و آدم علیه السلام سره. زه بهرحال هغه واقعه درته نه بیانوم، دلته یو نکته درته بیانوم. دې نکتې ته تاسې مکې مکرمې ته تللی یئ، ټول چې کوم تللی هغه کسانو ته دا پته لګي چې په باب السلام را اوځي نو د آقا په کور به دې نظر لګي. الله دې زمونږ او ستاسې نظر د آقا صلی الله علیه وسلم په کور نظر ولګي بار بار. او بیا د آقا صلی الله علیه وسلم کور سره دې طرف ته جبل ابي قبیس دی. څه شی دی؟ نوم مو اورېدلی؟ ډېرو به لیدلی وي انشاء الله. خدای دې موږ تاسو ته بار بار وښیي، په یو ځل لیدلو چېرته کار کېږي. قسم په خدای اخو ایله د انسان د زړه د عشق د اسکروټې را ژوندی شي، یو ځل باندې چېرته کار کېږي. بار بار مو د الله دیدار نصیب کړي. یو چا ویلي و زکې وایي اوس لا پکې د مدینې عاشقانو لا بېله معامله را و. د مدینې عاشقان مړه د خدای بنده د مدینې خو لره، مدینه منوره خو لرې ده. الله الله زه به د مدینې منورې پیشوګانو عزت او احترام ساتم انشاء الله. دا زما عقیده ده، دا زموږ ایمان دی. مدینه منوره چې د دې محبت د چا په زړه کې نه وي، دا سړی مؤمن نه دی او کافر دی په دین محمدي سره. مدینه منوره خو مدینه منوره ده، مدینه منوره مدینه منوره ده. د مدینه منورې وقار زمونږ د زړه نه لاړو. که زمونږ د مدینه منورې وقار په زړه کې وی، والله که اغیارو زما د محبوب تصویر جوړ کړی وی، هغوی له پته ولګېده چې دې مدینې ته عبدالرحمن جامي راتلو په کومه جامه راغی، او دې مدینې ته نن مسلمانان راځي په کومه جامه کې راځي. حاجی محمد امین صاحب رحمت الله علیه پیزار د مدینې په خوره کې خپو ته نه دی راوړی. د مدینې منورې ځمکه به ګرمېدله هم، لیکن حاجی محمد امین صاحب خپو له پیزار نه راوړلو. دا طریقه د چا وه؟ هلکه حاجی محمد امین صاحب د ځان نه طریقه جوړه کړې وه. نه نه نه، ته دلته پوه نه یې. که تا ته دلته پته ولګېده حقیقي سترګو باندې دې ولیدل، دا طریقه د امام مالک رحمت الله علیه وه. دا د امام مالک رحمت الله علیه طریقه کارو چې هغه مدینه طیبه کې پیزار خو لرې خبره ده، مدینه منوره کې هغه لاړې نه تو کولې. ویل ما ته بېدبي ښکارېږي، اسې نه چې په کوم ځای زه لاړې تو کوم هلته قدم د رسول الله مبارک راغلی نه. دا ادب خو موږ د دغې علماو نه زده کړی. امام مالک رحمت الله علیه به هر حال
د مدینه ادب او احترام بکو کنه بکو مدینه شریفه بوایو ها مدینه شریفه مدینه المنوره مدینه منوره مدینه شریفه یاد ساتي ادب چې د زړه نه لاړ شي به انسان هر بکواس کوي خدای دې موږ د ادب د دایرې نه خوا کوي